اتلان هم را سره دي سکول نیمه سړی ربی است مې ورته زو او بای پدې منډه چلو وو او دې ځته پازا کړو او ټول چل رپوته دي کومه هو من رحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کوم چې ټول برو جوړ دي ټیک ټاک بای ها بای د کور روتی او روانه چا سره ده هلته کار دی آ کار تاسو په ویډیو کې خیم اوس یې څه کړم ما ویډیو تر اخره شروع کړم راځي ما سې ویډیو تر اخره وګورم چرچا سے راضی شب تا درنا دی لار دو رہے تا تمہ ویڈو مو خود چ بدی لار بیتا سو راضی چرچا سے بازار سنگ جی تا تمہ پلار کیویلی ہا جی زما اور ما بچر سدا کے کار دے زدا خپل زیتر اور سدم اور سشی دی زو پاسپورٹ نہ دی اگر اخلم تا سو ما ٹینک زکھن ویلی نمرس برتن ہم تے تسک نو ہتلان ہمرا سر دے سکول نیمه سړی ربی است مې ورته زو بس پاسپورت پر اخلو بس په انشاء الله خپل کلی ته زو جمعې ورځ ده نو مې د دکان هم ټوټي ده نو مې زه لږ بهر هم وکړو بس مان څه کده مسله راغله نو دې وجې واپس په زو انشاء الله غنه مات دی ها بھائی پتا دې منډه چلو وو او دې ځته پازا کړو او ټول چل رپوته دې رپای وړي دا بس دا اوس په کله کې دا دې منډه تل وښو پاسپورت مخ کې درا کې کله دی اوس په کله دی بل څه وکړه نو دا په هر حال دا کوی چې الله پکم دا کار په خیر سو پاسپورت نن راواس دا دې زو روانې کو کوټ ته وزو پاسپورت نن دا راواس او ډیر زیاتې پازاب کړم باقي یو وګمو او سو نو بجټ ته زړه شوم تا یو بار بجی یو ما من 3 گھنٹی واړو دي اوسا بس الله شت دي او دې دې وخت مخ خیر دي نو زه رو باندې کو کور ته ځو د بل ویډیو پورې باندې درا کوي الله پامان